ګرانو لیدونکو، بیا هم ستړي مشه. انجینر صاحب، رښتیا هم که دغه اساسي ټکو ته رښتیا هم پاملرنه ونه شي او رښتیا هم یو اړخیزې اړیکې وساتل شي، تاسو فکر نه کوئ چې رښتیا هم د افغانستان راتلونکی به خدای نخواسته د سیمه ییزو قدرتونو په شتون کې ګویا یو بد حالت ولري؟ دا حالت متاسفانه محسوس دی او د موږ چارواکي سیاسیون څوک چې د حکومت واګې په لاس کې لري په جدي توګه دې موضوع ته باید متوجه شي. سیمه ایز اجماع متاسفانه د اختلافات د منځورو لپاره اوس څه مشکله شوې ده. اینجا صاحب زیاده بخنه غورم عجی صاحب بیا زنگ و حالی دابو واو رو که گردی که کشوی و عجی صاحب بیره بری سرین باشه. سلام جناب جبران صاحب، تاسو قدرمان و بایزت ملما و تخنیکی هم کرام. علیکم السلام جناب جبران صاحب، زرز دکده وقت زایب امی میره بری کفار دخمن دی داعش، یعنی امریکا، امریکا یعنی داعش. دونه یاد دې مې نه چول او دا به مونږ د سیمې په لحاظ باندې دې هغه خپل سیاسي موخې چې کې دې دا غي تقابل یا د رقابتونو مې دا فکر کوم چې ګرځول نه ګرځولې یي ولي مو تاسو اوس پکې دخیږي. تاسو ګورئ دې د ورېښمو مسیر کول ستاسو پتاو چې مثال د شانکې په غونډه کې ستاسو لري تو هغه د ټول د دې څخه دې یو سره دغه حالت سره مخ کړې مخ کې دنه مخ کړې مطلع. ښه، صاحب مننه کوم، ستاسو هدف مو واخیست خو متاسفانه بیا هم تخنیکي ستونزه ده. نه پوهیږم چې ستاسو له خوانه به تخنیکي ستونزه وي که دلته څه مشکل به وي. په هر صورت دا چې موږ عملا د سیالۍ ډګر شوي یو، موږ د ډګر پر ګرځېدونکي نه بلکې عملا د سیالۍ ډګر یو. انجینر صاحب مهرباني، د بلې خوانه دلته مستقیما امریکا په افغانستان کې حضور لري، د دې د حضور سیمه ایز اختلافات هم را ایجاد کړي دي، ځکه په ستراتیژۍ کې سیمه ایز اجنډا او خپله د امریکایانو اهداف د فرق لري. 14 اپریل کومه غونډه چې په روسیه کې جوړه شوې وه او هدف همدا و چې د افغانستان دپاره که د سولې کومه فرموله جوړه شي، امریکایانو په هغه کې اشتراک ونه کړه. نو په دې اساس باندې دغه کوم حالت چې اوس دلته روان دی، د دې زمینه مساعدول دي یا مساعدېدل دي چې لکه څنګه چې امریکا د بمونو د مور په نامه باندې بم استعمال کا، او روسانو ته هم د دې زمینه مساعده شي، ځکه هغه به د خپلو اهدافو دپاره د خپلو ګټو دپاره د دښمن مخه نیسي. د بم چې استعمال شوی دی اوس د اوس فعل حال هغه وایي، د امریکا د جمهور رئیس ماوین وایي چې موږ په دې بم باندې شمالي کوریا ډاروله، هدف هم دا نه و چې موږ دا شان د بینه کې یوسو. خو زموږ چارواکي وایي چې نه، موږ سره تفاهم کړی یا هماغه ورځ چې بېګا لپاره په نیمو بجو د بام استعمالېده امنیتي مشران په ننګرهار کې وو، په دې تفاهم کړی دی او دم هدف و شي همدغسې یوه ضربه د همدغه بام په واسطه مخالفینو ته ورکړو. خو دغه طریقه چې کله ته غواړې دښمن د بینه یوسې، نه دښمن د بینه وړو دپاره خپل خلک هم باید په نظر کې ونیسې. آیا دښمن سره موازي هغوی هم د بینه وړي؟ هغوی ته هم هغه متضرره وي، هغوی محیط هم خرابوي او د کلونو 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 لپاره په غذای کې د ژوند امکانات هم نفي کوي. او که نه غواړې خلکو ته د سوکالۍ دپاره، اوس یقینا مثلا په ننګرهار کې که اچین دی، که هسکه مینه ده، که کورټ دی، دایشان هلته هغه ظلمونه کړي دي چې د بشریت په تاریخ کې نمونه نه لري. دا کار شوی دی، او که د هغه سیمې د خلکو نه پوښتنه وکړي چې د تاسې دښمن په کومه طریقه د بینه یوړل شي، هغه حاضر دي چې خپله که دوی ته هم تکلیف کې ورسي خو دښمن یې وځپل شي. یعنی د بم په استعمال باندې خفه نه دي، ځکه دوی دومره تکلیفونه لیدلي چې پلارونه یې، اولادونه یې، زامن یې په بمو کې منفجر شوي دي، اولادونه یې یرغمل نیول شوي دي، کورونه یې ړنګ شوي دي، مکاتب و دروازې بندې دي او سوي دي. دا خو هغه څه دي چې خلک مستقیما په ورځني ژوند کې ورسره مخامخ شوي دي او د ژوند ټول امکانات یې د لاسه ورکړي دي. پس هر هغه څوک چې د چا د ژوند امکانات ورنه اخلي، که هغوی په هره طریقه وځپل شي، په دې کې د څوک ملاحظه نه لري. ولې په دې کې ډېره مهمه دا ده، اوس داعش په نامه زما د اچین اوسیدونکی متضرر دی. که څوک نوایي چې متضرر نه دی، نو همدغه محیط چې د بم ور باندې لګېدلی دی، ادې هغه د تخریب ساحه
د دې هغه اثرات زهري په محیط کې د دې د اوبو په چینلو په پمزکه کې اثرات د خمزکه لرزواله د خمزکه خوراولي زلزلې په شان او حتی په دې کې کاریزونه په دو کې چینه و چیږي په دې کې خلک د دې منطقې نه مجبور دي مهاجر شي او په دې باندې د اعصابو او د کنیدا اثرات ځای په ځای محسوس دي او په راتلونکو کالو کې پدی که پدو که نور اثرات شکلی ده تولد اطفال ده که متصویر دی ده خلق ده سرای باید دیر بازی ورنکا چه هیچ ندی مشکل نشده که او که ده بم استعمال شد که کارو شد خب یواری که بیه حمله رو میر سردار زدران سایب مونگ سرپلی که گیره زدران سایب سری مشه میره بری جبران سایب سلامون علیکم السلام جبران سایب اینجازه سایب مختلف داره گروه ما پر اساس اینکه کردیم پروسی خواهر های اصلی اون امریکان کردیم نظر کسان که سنوری بودیش یوها او پر نظر کسان رو که شپراسم کل که اونویش شپراسم کل که اخیصا پوری به دام بودی و ما بخلو خبر بودی نو کردی خدیانی اصلی نبی دایوا پختن خب متاسفانه نه پیگم چی ستونزه سده زدران سب بکنه غوالم بله زدران سب بکنه غوالم بخانه غوالم زدران صاحب غاغ مو جړل ده نه په یک بچ ز فکر کوم تخنیکی ستونزه بزمون لخوانوي ځکه چې دا دویم کس دی تاسو زنګ وهي او غاغ مونږ نه شو اوریدلای نو هله دا چې نن مو مازرات و منې د تخنیکی همکاران به ان شاء الله د ستونزې د حل لپاره څه اقدام وکړي تاسو کولای شئ بیا ورسره زنګ وهي مننه کوم بخانه غوالم انجنیر صاحب مخکنی ورور څنګه سب خبرو باندې پوښو چې مونږ یعنی د سیالي ډګر عملان ګرځیدل دا نه ده چې ګویا د افغانستان غلطو سیاستونو د افغان حکومت غلطو سیاستونو کم دغه ډول دوام وکړي مونږ به پر یو ډګر باندې د سیالۍ په ډګر باندې بدل کړي نه مونږ عملا د سیالۍ ډګر شوي یو تاسو فکر نه کوئ چې رښتیا هم مونږ دغه ستونزې ته رسېدلي یو هدف خدا دی او دغه امنیتي تړون هم چې د امریکا سره لاسلیک شو په دې منظور باندې و چې اصلا افغانستان د سیالۍ یو ډګر ونه ګرځي د افغانستان د سرحداتونه د افغانستان کې د بهرنۍ لاسوهنې د افغانستان د ظرفیت لوړولو دپاره د افغانستان د اردو د تقویه او تجهیز دپاره باید داسې قدمونه پورته شي چې ورو ورو افغانان خودکفا شي افغانان په خپلو مټو باندې ودري او په خپلو پښو باندې ودري افغانان د خپل وطن هم دفاع وکړی شي خپل مشکلات هم خپله حل کړی شي او دغه د بروکسل او کنفرانس او مخکې چې څه کنفرانسونه د افغانستان په د وارسا او څوک او څوک تیر شوي دي په دې کې هدف دا دی چې تر 2023 کال پورې د موږ مشکلات باید راکم شي مشکلات باید زیات نشي موږ په یوازې دې چې د بهرنیانو د مخربو سلاګانو لابراتوار وګرځو دغه مخنیوی باید وشي موږ په یوازې دې چې د نړۍ هغه بدماشانو بد اخلاقانو او تروریستان وطن تر صادر کا دغه باید مخنیوی وشي او مواد مخدر چې د اوس متاسفانه مختلف اغواریتای په کار چول شوې دي هغه تخمونه چې په کار اول کېدل اوس داسې تخمونه کاری چې د تولید درې چنده کا نو موږ د فساد خاطر موږ د مواد مخدر خاطر موږ د امنیتی لحاظ باندې موږ د خپل جوړښتونو په لحاظ باندې موږ د خپل حکومت تشکیلاتو د ښه نظم او په دې حالت د خاطر باندې هغه مثبت طرف نه دی تای کړی موږ په منفي جهت کې روان یو نو کله چې په منفي جهت کې روان یو دغه امنیتی تړون د دغه سیاله یو د مخنیوي په خاطر باندې و ولی متاسفانه نن هغه څوک چې د موږ سره امنیتی تړون امضا کړی دی هغه خپله د سیاله د پاره هغه زمینه مساعدوي چې افغانان به قربان وي جغرافیه د افغانستان به د دې مصیبتو ډګر وي او موږ هم حیران پاتې یو د که موږ سیاسیون دي که د موږ چارواکي دي که نور دي خلک د راتلونکي ژوند په رابطه باندې سر بیخي ګیچ دي حیران پاتې دي څه وکړم چیرته لاړ شم او بیکاري اسمان ته خطر لیده که څه هم په مختلفو مستوو د پروژو اعلانونه کې چې په دې ځای کې دومره پروژې روانې دي او دومره خلکو ته کاریابي ده خو عملا تاسو د خپلو چوکو ته ولاړ شئ د خپل خلک وګورئ د خپلو خلکو هغه اقتصادي وضع وګورئ په د تېرو دو درې کالو کې خو به هغه پخانه امکاناتونه په استفاده سره خلکو څه ژوند کړی وي مګر په آینده کې ګوره ته امکان نه لري او هغه یوه خطرناکترینه موضوع بده وي چې وایي تنګ آمد با جنگ آمد اگر تنگ آمد با جنگ آمد به داسې وي چې دلته تروریستي شبکې دلته نور مخرب قوتونه همسایگان استخباراتي شبکې چې دلته کار کا په ډېر کم مزد به یو افغان اخلي او ډېر لوی خطرناک کار به ورته سرته رسوي د دې وجه به دا وي چې اصلا زموږ موجوده حالت
او کومه برنامه کاری چې روانه ده هغه په دې حد کې نه ده چې د خلکو د مشکلاتو ځوابګوی وي. دغه درې ورځې مخکې د ولسمشر هغه خاص استازی خاص نماینده په حکومت ولای کې د فساد په وړاندې مبارزه کې چې د بکفایتۍ په وجه برطرف شو، هغه حکومت چلنج کړه او ورته ویې چې زه به بیا دغسې حرکتونه شروع کړم، هغه پخواني شنه او سره او نارنجي خطونه یې ترسیمول. ودې خدای په خاطر کفایت کاری نه لري، ظرفیت کاری نه لري. په دغه دوو کالو کې ته چې مذهب شوی وي د ښې حکومتوالۍ لپاره 1% لاسته راوړنه دې راوښیه. نو عرض دا دی کله چې موږ په حکومت کې دغسې کسان ولرو چې که یې ایسته کوي هم نه دې پرېږدي او که پرېږدي کار نه شي کولی، د حالت د خطر مخ دی. اصلي پوښتنه هم همدغه د انجینر صاحب چې موږ د کور دننه په مسایلو کې له دا ډول ستونزو سره مخ یو که نه، چې موږ ته د ناامنۍ ګواښونه راپېښېږي، که زه وم په څوکۍ کې خو خیر و خیرت او که نه وم بیا افغانستان وضعیت خرابېږي او ناامنۍ او بې ثباتۍ ته ځي، نو موږ د لویو پروژې او یا هم دغه لویو اهدافو ته څنګه ورسېږو چې هغه له امریکې سره د ملګرتیا مسله ده، د امنیتي تړون د پلي کېدو مسله ده. امنیتي تړون کې عملا راغلي چې افغانستان خاوره به د ګاونډیو او د هېڅ یو هېواد په وړاندې نه کارول کېږي. بم اچول او د دوی له لوري دا ویل چې ګویا موږ شمالي کوریا ته خبرداری ورکړه په دې بم سره او هېڅ بل اهداف موخه مو نه درلودله، خاوره ونه کارول شو عملا د نورو هېوادونو په وړاندې. په داسې حال کې چې افغان حکومت تل دا ویلي دي چې امنیتي تړون او د بهرانیانو په خصوصا د امریکایانو حضور به افغانستان کې هېڅکله هم د ګاونډیو او د سیمې د هېوادونو په وړاندې ونه کارول شي، بل دلته خو عملا وکارول شو. ګوره په دې امنیتي تړون کې داسې کومه ماده نشته ده چې چا سره چې موږ تړون کوو هغوی دې موږ مړه کړه، هغوی دې موږ خاوره په غلط شکل باندې استفاده کړه، هغه دې زموږ خاوره لابراتوار وګرځوي. هغه محتویات امنیتي تړون په دفاع د افغانستان کې دي، نه په تخریب د افغانستان کې. مګر اوس عملا موږ کوم څه چې ګورو د هغه په تخریب د افغانستان کې دي، هغه په ړنګولو د افغانستان کې دي. اختار کوریا ته ورکوي بم زما په خاوره کې استعمالوي، ولاړشه کوریا ته، کوریا تهدید کړه، د کوریا سره مقابله وکړه، زما څه ګناه ده؟ نو که چیرې تازه یو یتیم لیدلی وم یا د په داسې حالت کې لیدلی وم چې د خپلو حقوقونه دفاع نشم کړی، د دې معنا دا ده چې ستا امنیتي تړون هم غلط دی، د ما سره کومه معامله چې لرې ده هم په خپلو سیاسي او ستراتیژیکو ګټو کې ما نه د یو افزار په شکل باندې استفاده کوي، ما خاوره د خپلو ګټو لپاره کاروي او د ما د خاورې نه بل ته اختار ورکوي. ته خو په دنیا کې په د 120 نه زیاتو ملکو کې پایګاوې لرې، ولې په بل ځای کې نه استعمالوې؟ دغه بم چې د جوړولو نه وروسته یو ځل تست شوی دی، هغه تخریبي قوت یې معلوم شوی دی، د اول ځل لپاره په عملي توګه په افغانستان کې استعمالیږي. موږ که چیرې د افغانستان حالت د پردیو نه تهاجم په نتیجه کې داسې حال ته رسېدلی وای او د بم د پردیو په یوه فرقه باندې استعمال شوی وای، موږ به ویلي وو چې والله آفرین، زموږ سره خو د رښتیا هم دردي وکړه او هغه آخرنی قدرت په کار باندې واچوه. تا هغه بهرانیانو د قواو په مقابل کې د ترستانو مقابل کې د بم استعمال کړه چې د ما خاوره خرابه وله، خو تا خو زما خاوره خرابه کړه او په لفظ کې وایي چاته مې اختار ورکړه. بیا هم معاون رئیس جمهور وایي چې هدف د داعش د منځه وړل نه و، کوریا ډارول و، روس ته زور ښودل و. نو په راتلونکي کې به روس د تا د زور په مقابل کې خپل زور ښیي او هغه به هم زما په خاوره کې وي. په دې اساس باندې زموږ چارواکي، زموږ مشران، هغه څوک چې په دې حکومت کې دعوا د دې کا چې زه د ملک مشر او سربرایم، هغوی دې په جدي توګه په دې مسله کې غور وکړه، ملي اجماع دې راوغاړي، فکر دې کې وکړه که دغه امنیتي تړون نه د خاورې په خیر وي او تر اوسه پورې څه دستاورد لرو دا دې هم خلکو ته وښیي کې نه لرو او در واس پر واس موږ د بلاو سره مخ کیوي، دا دې هم خلکو ته وښیي. افغان چارواکي وایي چې فقط هغه کسان وګوري، دا خبره هم باید کوچ چې هغه کسان چې د امنیتي تړون پر خلاف دي هغه پر دې معنی چې د پاکستان له آدرس نه غږیږي، دا د اتمر خبرې وي، یا د طالب له آدرس نه غږیږي. وګوري تر دې حده د امنیتي تړون ننګه کېږي د حکومت له آدرس نه. زدران صاحب زنګ وهلی، دا به بیا واورو انشاءالله، که هیله دا ده چې ستونزه حل شوي اوسي. زدران صاحب ستړی مشئ، مهرباني. وعلیکم السلام. ما یو پوښتنه دا ده، داعش 15 میاشتې مخکې دا ځای تخلیه کوو، آیا دوی ته هدایت بله ځای نه وی شوی چې دا ځای تخلیه کوي، موږ به نازل یو؟ دا یوه مسله. دومه پوښتنه مې دا ده چې څنګه دا لاسونه روغ پاتې شو، ونه سوځېده، څنګه تر خاورو لاندې شو، څنګه یې لاس در نه وایسته، او که روغ هم پاتې شوی وي دوی څنګه معلوم کړو چې دا پلانای چې او دا پلانای ده؟ دا مې دویمه پوښتنه ده. او درېمه پوښتنه مې دا پوښتنه ضرور ده چې ټول هغه چې زه وینم رسنۍ چې زه وینم وایي کارګي په خپل وخت کې هغه امریکایان
یو نیمه تاسو ته هیڅ وېسر هغه کتن پاتې شو او د لازر ساتم په اسلام د تاسو په کومو چې په هم کله تر اخره په مدار لازر کتن کوم کو دي چې څو خاطر زره نه فارو پره پاتې دي خو دا اوسنۍ وخت په د لازر ای په دې تر دې یو ورته پر کار کې خپل امریکایي سره دی او کنه پښتنه نه دادا چې انجنیر صاحب چې یو وې یو یې سړي دی یو وې سړي دی بل پښتنه نه دادا دبلی وری چې دومره پاکستانیان یار له څخه پاکستانیان دومره پاکستانیان بیا وری چې دا د پلانای منطقې دا د پلانټ کې ټول دا د حته منطقو نو که چې تاسو دوی د پاکستانیان وایي دا وری دا چې څه په زمونږ ده او کدا پاکستانیان نه وي افغانان چې نو پاکستانیان بودی دغه څنګه نه دا مننه ډیره زیات مننه کو زران صاحب انجینر صاحب میرا باندې ها یو خدای چې ګویا دغه بم چې ورزیدل دی او دوی وایي چې تقریبا څومره د ایشان پکې وجل شي څنګه تشخیص شو څنګه د جسدونه پاتې دي او لیکته هم جالبه مسله ده چې څنګه ورس تشخیص دی چې د فلانکې قومندان او د فلانکې قومندان او د کرزی صاحب خبرو ته هم سره نه ولګو چې اکثر تلویزیون ها کې کسان وایي چې ګویا تاسو طالبان ګمریکان راوستي دي او د لپولی نه ها واره تا بیا هم په کراتو باندې دا توای تکراریږي چې ګویا پاکستانیان کدا پاکستانیان دی نو بیا ولې دغه دغه جغرافي ادعا کوي چې موږ د جغرافي د افغانستان ده جی صاحب عبدالرحمن هم بیا زنګ وهلی ده نو هیله ده چې میرابانی سن زبنه ویل خیر سره سلام علیکم جبران صاحب بیا هم تاسو قدرمن ملمو او تخنیکی ورونو ته سلامونه علیکم السلام جبران صاحب وخت هم کم ده زدم روایم چې د بم ساحه کې اجرات داعش امریکایان دواړه د افغانستان او د موږ د ایمان او د عقیدې دښمن ومن الله توفیق هر څه چې کړي ځان د فارې کړي هر څه چې کړي ځان د بقا د فارې کړي هر څه چې کړي کچا تاختار ورکی کچا تسکی کچا تسکی دا ټول ځان د فارې کړي راځو اساسي د کې ته د قدرمن ملما واضح خبرې وو چې د ما پښنا درومو ته دا چې ولس صفایام ورکی چې د موږ په وطن ستیری زم ما په 209 شاهین کول اردو کې څلګونه شاذل میان نمبر دي څلګونه شاذل میان یدي مسول څوک ده یدي جواب دي چا ده دا دی یو خبره بل خبره دا کومه جناب جبران صاحب چې ولي سیاسون دغه ولسي شرم او دغه بعض دوستان چې من حداقل حقایق یا ګان وخت جرأت پیدا کوي وایي دی ولي دغه بدنامه تړون د لاوا یا د فاسا کولو په اعتبار خبره نه کوي چې بنیاد ورکړي جناب جبران صاحب ترڅو چې دا تلونی ترڅو چې دا امریکا د ته ستاسو حق غوړه زموږ د جنازې رواني څو د حق دوستانو په پامینونو کوم چې نن موږ بیا یو څلڅو کسان شازل مې په غوړان ورونه دي خپل هواد ولس په ټاګر دغه په ټاګر ان کینول اوس به یو تک به کې بل به نو کوش کې نه په کې ځوین ستا نه په کې پلار ستا نه په کې دګه ستا نه په غوړ نه کې جناب جبران صاحب هر لحظه موږ له غم سره هر لحظه موږ د غم په ټاګر نه سي زم جناب جبران صاحب موږ دغه تقابل په میدان بدلیګو نمون څوک چې ته لګي مون مطلق پکې داخلي مطلق مونږ هم دا اوس د خلکو ښکارځي هر ورځ قرباني ورته و په لاره د خپل جبران سره ته فکر وکړه چې یو څو څوک کسان زمانه ورونه په بخ کې مرګيږي آیا دا انسانان نه دي دا د انسان زمان نه دي دا د مسلمان زمان نه دي آیا ته انسان نه ته زمير لري ته شراب لري ته میزان لري ته ته د عقل مسلمان یې کستا یو زوی تا یو خاندان نه پکې څوک حساب سهالو جناب جبران صاحب د زوی په سفارتونو کې د زوی په حکومت کې د زوی په خارج کې ډیپلوماسي کې نن زما شاملین یو څو څو کسان افغانان تلل سلامات جناب جبران صاحب واغې خبره وکي د کوشش باندې حکومت کوي مننه شکر کلام ډیر زیات مننه کوم چې صاحب واقعا هم چې دردون کې د نو نه پېګم چې حکومت به بیا هم څه توجیه ولري د دې لپاره چې شاین خپل اردو کې دغه ډول بریټ څنګه تر سره کیږي هغه هم د مانځ په محل او دا چې هغه چا کړی دا به بیا توجیه پیدا کوي چې څنګه دا جرأت کوي چې د مانځ پر محل دغه بریټ کوي دا خو د اصلا په اسلامي قوانینو کې نشته کفري قوانینو کې به کوي هم داس نه وسی چې ګویا بي وسلي ال مسلمان او یا همار انسان چې لزان د دفاع هیڅ ډول وسایل ورسره نه وسی او ته دا شهیدان کړي په هر صورت حکومت باید دا څه ته جواب ورکړي چې د 420 او یا هم د سردار محمد داود خان 420 روختون له توجیه ورکول ورسته اوس څه توجیه لري دردون کې د واقعا هم انجنیر صاحب مهرباني اصلا
د افغانستان بربادی او تباہی د هغه وزنه شروع شول چې په بون کې دی و ډیر ناکاره حکومت اساس کې خل شو. د امغه ناکاره حکومت سلسله ده چې تر اوسه پورې دوام لري. یو پلید مثلث جوړ شو او هغه مثلث د افغانستان هویت، د افغانستان وحدت، د افغانستان عزت ټول ته کولان وکړ. په ډیره غلطه فرموله باندې دغه نظام رغه شو. هیڅ څوک د هغه نظام خلاصو ولې مسؤلیت نه چې وایي پلانه تا امریکایان راوستل تا راوستل امریکایان افغانستان اشغال کړ، په افغانستان حمله وکړه. دغه کومه ډرامه چې د افغانستان د نیولو لپاره جوړه شوې ده، دای دوی د ستراتیژیک پلان یوه برخه ده. نه 9/11 دلته خبره مطرح ده، نه بل نه دغه هغه چا چې پلان طرح کړی و دغه مړی چا ولیده. هغه څه شو وروره؟ افغانستان د همغه وزنه د پردیو د تهاجم، د پردیو د اشغال، د پردیو د یرغل مرکز ګرځېدلی دی. هغو خپل اهداف کې مخته بولیدي. د افغانستان په خاوره، د افغانستان په هویت، د افغانستان په عزت هیچ چا خیال او فکر نه دی کړی. کوشش کېږي دلته حکومتونه هم داسې ناکاره حکومتونه مابین ته راولي چې هغه قابلیت دی ونه لري چې د خپلې خاورې نه، د خپلو خلکو نه، د خپلو خلکو د عزت نه دفاع وکړه. دا شی موږ د سترګو ساعت په سترګو باندې وینو. دا چې موږ په دې باندې پوهیږو که نه پوهیږو چې امنیتي تړون د افغانستان په ګټه دی او که په تاوان دی. د یو افغان په حیث، د یو فرد په حیث د دې حق لرو چې په دې باندې ځان پوه کړو چې هغه ګټه یې چیرته ده، هغه تاوان یې چیرې دی. که چیرې په هغه محتویاتو باندې تلنه شوې وای چې کوم په دې امنیتي تړون کې ورته اشاره شوې ده، د افغانستان لپاره به یو خیر وه. خود دغه امنیتي تړون نه وروسته ډېر راکټ در باندې راغلل، ډېر بمباردونه در باندې وشول، ډېر بمونه در باندې استعمال شول، ډېر ناکاره حکومت در باندې تحمیل شو، ډېر د مشکلاتو سره مخ شو. د اوس په موږ باندې څه حال دی؟ پاکستان هره ورځ رانږدې کېږي. که موږ صرف په دې باندې قانع وو چې د موږ تجهیزات د اردوی ملي دراکوي دا هم د دغه ناکاره حکومت نتیجه ده چې اصلا دوی خپل منابع نه دي درست کنټرول کړي، استفاده سمه نه کوي، فساد اداري په آسمان کې دی. والله هېڅ افغانستان د ګمرکات عاید صحیح مدیریت شي، د افغانستان ټول مشکلات حل وي. انجینر صاحب بخانه وړم وګورئ، بم به امریکا اچوي پر هغه قوت او زور چې لري که نه، که زما رضا پکې وي که نه وي. ځکه چې تاسو مخکې اشاره ورته وکړه چې دلته د اشغال مسله مطرح ده که نه، دلته نو بیا حکومتونه لاسپوڅي او حکومتونه مجبور دي هر هغه څه چې پې وکړي کولی شي. خو وګورئ د شاهین قول اردو امنیت خو د حکومت ساتلی شي. دلته ولې باید موضوع مهمه دغه ده؟ ملت تر قیامت په پټو سترګو او په غفلت کې څوک نشي ساتلی. نن د افغانستان خلک دوستم پیژني، دښمنم پیژني، ښه هم په ښو هم پوهیږي، په بدو هم پوهیږي. که چیرته په حقیقي توګه ولې معلوماتونه ملت سره نه شریکیږي، ولې د بم په هکله مکمل معلومات خلکو ته نه ورکول کیږي، د ولې استعمال شو؟ در صورت کې چې ته صحیح ترسیدلی نه یې، د احصایه دي کومه پیدا که؟ او که د تا سره احصایه وه چې دومره پاکستانیان دي، دومره فلانی دي، دومره داعشیان دي، دومره داد بدی بلاوی دي، د دغه کسانو خو چې تا احصایه در سره ده، ادیدي جلوګری تدبیر هم در سره دی، چې نوم یې در سره دی، د راتلو لارې هم درته معلومه ده، ولې مخنیوی نه کړئ؟ کله چې دا ټول نه دی شوي نو د بل د ګټو په دفاع په نامه باندې ځان ذلیلول د ښه کار نه دی. موږ افغانان یو، افغانستان را باندې حق لري. نن د تا یتیم، د تا کونډه، د تا د شهید ورثه، د تا دغه بیکاره خلک، د تا دغه آواره او دربدر او سرګردانه خلک تا نه پوښتنه کا، وی ماته مسؤلیت راکه، ماته امنیت راکه. د تا په شاهین قول اردو کې چې څو حلقې خپله پیره دې ورنتاو ده، نن د لمانځه په سر باندې تا اصیل بچی په شهادت باندې راسي، ادې ځواب څه وایي؟ داسې کار څه وکړه؟ ولې وکړه؟ څه په خاطر یې وکړه؟ آیا د خدای په خاطر په داخل د قول اردو کې د مشکل پیښیږي؟ نو دا خلک چې ته ساحید جنګ ته لږي، بیا به یې څه سرنوشت وي؟ په دې اساس باندې دولت مجبور و مکلف دی د خلکو سوالو ته ځواب ووایي، د خلکو د امنیت په خاطر ځان مسؤول وګڼي، د یوې مکمل کارا ستراتیژۍ برنامه ولري، هم د سیمه ییز اجماع په خاطر باندې، هم د نړیوالو قدرتونو د مقابلې او خطر په خاطر چې افغانستان ته یې متوجه کړی دی. که موږ پردي اعمال دلته توجیه کوو چې خیر و خیرت دی، مړ یې کم خو دا هم زما په خیر دی، کور مې ړنګ کړه دا هم زما په خیر دی، وطن مې تباه کړه دا هم زما په خیر دی. ګوره دا د قناعت خبره نه ده، زما سیاسي اهداف او خبره نه ده، سیاسي څېره ژوندۍ وي. موږ په واضح الفاظو کې د حکومت نه غواړو. ملت ته امنیت ورکه، مسؤلیت ورکه، کار ورته پیدا که، عزت یې وساته. نن خو موږ مسخره ګرځېدلي ټوله دنیا په موږ باندې مسخرې کوي، څه چې زړه غواړي هغه را باندې کوي. نن د امریکایي بم ولوېدا، سبا به روسی بم لګي، بله ورځ به چینایي بم لګي، او موږ به ټول توجیه کوو چې د زموږ په خیر دي. دا په خیر نه دي، مسؤولانه د ټول خلک خپل دریځ ونیسي، که ملت که حکومت، ملت د نجات لارې پیدا کړم. ډېره زیاته مننه کوم درنو لیدونکو، تاسو هم په لویه بخون کې څښتن تلاس پرم. خاد او سوکاله اوسئ.